Assalamualaikum. Sona Malgiri Chie Mungta Pa Pendal Ki Zmung Nas Masharan Da Tolu Namak Ke Kho Salam Kho Miwa Chau Kho Ijazat De Da Shiruno Khabar E Babia Abbasin Seb Da Le Kai Danish Se Bo Sir Ijazat De Da Shiruno Che Zla Zama Zla Na De Da Zla Na Me Inkar Kade De Mohabbat Ghar Kram Da Har Sa Na Me Inkar Kade Zla زماز رن دے دس رن میں انکار کرے دے محبت غر کرم دا ہر سن میں انکار کرے دے وہ دا باچا خان پا نظریہ راس رن دے تلے دا سڑے نمنم دا دن میں انکار کرے دا باچا خان پا نظریہ راس رن دے تلے دا سڑے نمنم دا دن میں انکار کرے دے دانش شیب تا چو وعدہ شوی زماز اگر پختو بستا کنا تا چو وعدہ شوی دا وعدن میں انکار کرے دے تا چے وادش وی زمادا کا پختو بس دے کنا تا چھے وادش وی دا وادن میں انکار کرے دے چھے پختونی اما افغانیم در روانیم امن غوارم پختونی اما افغانیم در روانیم امن غوارم کا بچم نپتایم نپزانیم امن غوارم او دا امن فیروکاریم او دا امن قسے کو ما ما پیجنی نسے ربا چا خانیم امن غوارم دا امن فیروکاریم دا امن قسے کو ما ما پی جنے نوسے دا باچا خانیم امن غوارم او تز ما پا وینو پائے پا مزو کی خپائے تز ما پا وینو پائے پا مزو کی خپائے زبیا ہم دا مرائی ناوی زانیم امن غوارم پختونیم افغانیم در روانیم امن غوارم اکا بچم نپتایم نپزانیم امن غوارم چے پدار خیجی اوشنه دی ده خندانه پختانه پدار خیجی اوشنه دی ده خندانه پختانه یریگی نه ده مرگ نه مسلمانه پختانه قمقلا قمقلا لیوانی ازت پوست چانه اکڑا ده رور وادل هم نزید زانه پختانه قمقلا لیوانی ازت پوست چانه اکڑا منانه قمقلا لیوانی ازت پوست چانه اکڑا درور وادل هم نزید زان پختانه او تا کو گوگرا ورگی او تا کو گوگرا خیکی گی چابیا چرت وجلی دی بارانا پختانه تا کو گوگرا ورگی او تا کو گوگرا خیکی گی چابیا چرت وجلی دی بارانا پختانه او یو دودری شیرا دانشت برومانی شیرون ہوئے ما چه خبر یورا ما خبر خدا زړه نه کوما خبر کوم خود خبرو کاروبار نه کوما او خکولیا خرچه چې درته کمه شي زر ځان خفه کوې خکولیا زه سه د پوډرو کاروبار خکولیا خبرې چې خبرې اورم خبر خد از رن کوما خبر کوم خود خبرو کاروبار نکوما خکولی خرچه چه در دکم شی زر زان خپکی خکولی از اصد پودرو کاروبار نکوما یو خکولی براتلو پا دا غلار لکدما یو خکلے براتلو پا دغا لار لکا دمار زہمور تا پا لار کے پروتمزار لکا دمار او رقیبہ منگرے دے سم تکونا پی درکو ما ساتلے میں دے زان لخکلے یار لکا دمار رقیبہ منگرے دے سم تکونا پی درکو ما ساتلے میں دے زان لخکلے یار لکا دمار او تسوائے زما غختن مکڑ پا کلار شا داستا پا کور کے ستا سپینگیرے پلار لکا دمار او رقیبا کدا یار نا پا قلار نشوی نو واورا پا لار کی چرت پروت پا مردار لکا دمار چه دبل دا کور شوا مخامخ خنداد پشی شاہ گزار دے یو سڑے دے خلق دائی کاروبار دے
یو سڑے دے خلق دائی کاروبار دے مخامخ خنداد پشیشا گزار دے یو سڑے دے خلق دائی کاروبار دے پدی دور کی دخ کلو یاری سادا دخلو یار سدا انتظار دے انتظار دے انتظار دے یو سڑے دے خلق دائے کاروبار دے یو سڑے دے خلق دائے کاروبار دے آد دشمننا زما دمرا یرنیشتا اید دشمننا زما دمرا یرنیشتا مین شوی پاگی باندری بار یو سڑے دے خلق دائے کاروبار دے مخامخ خنداد پشی شا گزار دے یو سڑے دے خلق دائے کاروبار دے یو سڑے دے خلق دائے کاروبار دے او دی وطن کی بلی سوک نقصان کی ناشتا او دی وطن کی بلی سوک نقصان کی ناشتا چی افغان دے مڑا خوار دے او یو سڑے دے خلق دائے کاروبار دے او مور دے دمخنا کو گئے ناخلی او زد پا لپو لپو لاڑی تی رو ما او یپنی مشبارا نخپش والا او دزن سر پسی چاپی را گرزو